په افغانستان کې میشتو جرمن عسکرو پرون یک شنبه د یوې غونډې په ترڅ کې چې په کندوز کې په خپلې پوځي اډې کې جوړه کړې وه د خپلو وژل شویو ملګرو یاد تازه کړ او د هغو قربانیو ته یې درناوی وکړ. د جرمني د دفاع وزیر کارل تیودورزو کوتنبرګ هم په بن کې خبریالانو ته د وینا پر مهال د جرمني سرتیرو د وژل کېدو په اړه خپل ژور خفګان وښود. دې ځای کې غواړم یو ځل بیا د وژل شویو سرتیرو کورنیو خپلوانو او ملګرو ته د خپلې خواشینۍ ژور مراتب وړاندې کړم. وژل شویو سرتیرو او د هغو کورنیو او ملګرو ته دعا کوم. گوتنبرگ همداراز د هغو افغان سرتیرو یادونه هم وکړه چې د جمعې په ماښام په کندوز کې د جرمني سرتیرو په ډزو ووژل شول. غواړم ټولو افغانانو او د هغو افغانانو سرتیرو کورنیو ته چې د جمعې د پیښو قربانیان شول د ډاډګیرنې مراتب وړاندې کړم. د جرمني د دفاع وزیر د خپلو عسکرو او افغان ملي پوځ ترمنځ د دغې خونړۍ پیښې چې پکې شپږ افغان سرتیري ووژل شول د پوره څېړنې امر وکړ. په دې پیښه کې دواړو غړو هغه مهال یو پر بل ډزې پیل کړې چې جرمني قواوې د جمعې په ماښام کندوز ښار ته څیرمه د کابو 150 طالب یاغیانو تر یو پیچلي برید لاندې راغلې. په دې برید کې درې تنه جرمني عسکر ووژل شول او اته نور یې ټپیان شول. د جرمني پوځ وایي چې هغوی د خپلو عسکرو له وژل کېدو وروسته د نښتې ځای ته ور ودانګل او د شپې په تیاره کې یې پر افغان سرتیرو د یاغیانو ګمان وکړ. د جرمني د وسلوال پوز لوی درستیز وولکر وایکر هم خبری اعلانو ته وویل چې ناټو د افغانستان د دفاع وزارت او د جرمني د دفاع وزارت به په ګډه د دې پیښې د څرنګوالي په هکله پلټنه وکړي. په افغانستان کې عملیات خطرناک دي او خطرناک به وي. ما تل دا ویلي چې په دې ماموریت کې شایي مرګ ژوبله وي. موږ د مرګ ژوبلې د مخنیوي لپاره هر هغه څه چې په وس به پوره وي کوو، خو شرایط داسې دي چې په اصطلاح جنګي حالت ورته ویلی شو. هیڅکله د وضعې د خرابېدو شرایط ردېدلی نه شي. د جرمني د پراختیایي چارو وزیر دیرک نیبل د خپل هیواد له خلکو وغوښتل چې په افغانستان کې دي د خپل هیواد د پوځي شتون ملاتړ وکړي. نیبل د تېرې شنبې په ورځ افغانستان ته تللی وو او په هغه ځای کې د پراختیایي پروژو له لیدو وروسته د یک شنبې په ورځ د دریو وژل شویو جرمن عسکرو له تابوتونو سره یو ځای خپل هیواد ته ستون شو. احمد فاضلمی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.